لقمان دا چې کوم دی د حکمت والا سړی و د لوی حکمت والا الله فرمایي ولقد آتینا لقمان الحکمت یقینا ورکړی وو لقمان ته لوی حکمت وایي کومې خبرې وان اشکر لله شکر ادا کړه الله شکر ادا کول ما عزت د په هر حال باندې موسی علیه السلام ورسته ریدو په قوم کې یو دوه خلک ولیدل یو چې کوم د په شګو کې پټو په شګو کې دومره غریبي واپی موسی علیه السلام په لار ته ریدو د خاصو په جنت چې د الله سره خبرې کوي نو د فریاد نو مرتبه عظیم الله اور خلق دی ورته سفارش وکي نو لکه چې مې وخښي لکه ژوند مې وخښي نو موسی علیه السلام ته فرمایي چې ای موسی چې نن خو د الله سره ملاقات کې لګې ما غریبي ورته بیان کا چې الله پاک دا یو بنده ډېر جوړ غریب دی لکه ولا ویر کی موسی علیه السلام ورته وی زه ورته وایم زه به خبر وکم بل مخکې تیر شو موسی علیه السلام ته بل کس ته ویل چې یا ما سره ډېر زیات مال او دولت دی زه چې کوم د مال او دولت لکه کم شي لکه ټینشن مې کم شي اوس دا پته نه وای د خپل مال دورته چې یاره دا دی موسی علیه السلام د الله دی وحی نه بغیر خو کور نشو کولای اوس یو د ویلو چې یاره خپل قای غریب دی ډېر ورکا برابرې راځي په موسی علیه السلام په الله دی وحی نه بغیر کور نه کوي پیغمبر دا اعتراض هم دلته ختموم ځکه چې بیا اوس مسول کې واځي خلکو بیا اعتراض وکړي یاره دا خو غریب خو بل هی ورکړای شو وای کنه ودا څنګه ده موسی علیه السلام چې الله دربار ته لوړ الله ته سوال وکړو د موسی علیه السلام نه هیرا الله پاک ورته فرمایي چې ای موسی تو خو جذب نو پرې او موسی علیه السلام ورته چې الله یې دوه کسانو مت عرض کړو چې څنګه عرض کړو چې یو عرض داو چې ای الله یو کس ډېر جوړ غریب دی او په شګو کې پټ دی د دې لپاره چې کوم نه مولا دولت الله رب العالمین ته فرمایي چې ته شکر ادا کړې شکر دی وبوسي او چې اقبل کس چې مو سره ډیر مال او دولت چې لکم شي اخته وي چې ته د نشکرې کوه نشکرې سره مال کمی موسی علیه السلام په ولني کس ورولا شکر ولا هغه دوی چې موسی څه دی وته چې الله فرمایي چې شکر ادا کوه چې سړی دا خبره اوریدا چې زه څنګه شکر ادا کوم د مونږ چې کوم دی زه په شکر کې په متر ته چې شکر وباسه کنه سم خلکم دا خبره اکثریت کوي چې دوی چې لور ته شکر ادا کوي چې مړه په لور باندې شکر څوک وباسه نو بالله مثال اجل چې ته بیماری پیرو شو دا شکر د الله ادا کا دی وی مړه په بیماری باندې چې شکر نو بالله مثال دا نو په هر حال باندې شکر ادا موسی علیه السلام ته فرمایي نو الله پاک هغه باندې اور وتا کښګی تھیو اندازې چې بل کاس لروږي سره بیلا وو مو بیت خلی موسی علیه السلام ته فرمایي چې موسی څه جواب درولو چې الله پاک فرمایي چې ته کوم نه شکر کوه دې ته هغه د سره مال کم شي هغه نشه چې کوم نه لوخه هغه وګورځي چې وګورځي اوس مکه لا لوړ چې څنګه الله نه شکر کوم له هر څه وګړي څه نه شکر کوم مولا صحت تیرو کړه دې مولې مال دولت وکړه مولې پیسې وکړه مولې هر څه وکړي چې الله نه شکر وکړه مفسرین حضرات فرمایي علما چې دغه نام برغړلې دي سرو زرو الله په الله فرمایي ولا ان شکرتم لازیدنکم کچری تاسو په شی باندې شکر وباسلو الله پاک ولرینه بهتر دیر کی والله پاک ویل زیات کی برکت وکړي او کچری شکر کړه فإن ربنا غفور رحیم الله دې غفور رحیم دی او معافی کړي لوکا الله یې نفذ نو لقمان دختم الله پاک فرمایي چې شکر ادا کا او فمن یشکر فانما یشکر لنفسه چې شکر ادا کړو دا شکر فائدہ د دې نفس لدري بل چاله نه درمي او بل مهمه خبره لقمان خپل زوی ته نصیحت کوي واذ قال لقمان لابنه وهو يعظه لقمان خپل زوی ته نصیحت کوي یا بني لا تشرك بالله شرک د الله سره ما کوه ان الشرك لظلم عظیم بشکا دا شرک د لوی ګناه ده الله دې مو تستعمل کوي